زه درته راښار دا دویم واده دی ستا د چا ستا درېیم و درېم شرمونه دي او شرمونه او پرنس دی پریوزی چې پوښتنې لی ورځما او مور دې د مخ نه کوږی نه اخلي او زه دې په لپو لپو لاړې تېروما او یاره ولاړېږه دیدن راکا او تر کېناستو پورې خدای ستره پېښه وینه او که یاري کې را مخامخ شه و مور خو مې نه چې دواله دې ساتمه او ټول ملکن پرې ښایسته ښکاري د ضمیر خان سترګې دې تل په دنیا وینا اولمه یو تر بل زارېږئ او عمر د جمعې ماسخوتن دې تېر بشینا او نو کئی سری ویني بایگی اننگونا او ما پروس کال تو بکڑے بچنگونا او کئی سری ویني بایگی اننگونا نو ما پروس کال تو بکڑے بچنگونا او سپوږمۍ ساره شله مزه نن د جانان په دیدن سترګې مړوما چې ستا نامه په شونډو واخلم تر ډېره وخته خپلې شونډې ښکلوما او کټ د بلې سوري له راوړه سپوږمۍ مې راته شرمول راغستې دینه او د نغري او حاز دې راغی او په زړه سوری شي یاره ودې کړه کوزدنه او که د دنیا شرمونه نه او مورته دی وایه چې جرګ راولېږي نه او یا کراټیټېږي خوله براکې او که د رچت شومره ماته به دې سم چینجې دی بګې او سر ته به خپلې سپلۍ کېږدو مسافري د پکې نشته بالښتونه شونډې دې بوسې بوسې کېږي او زما په سر بچا پیغور درکړی وینا او چرته زه درته یادېږم کنا په زړګي دې راورېږم او کنا درته یادېږم او کنا په زړګي دې راورېږم او کنا په زړګي دې راورېږم او کنا او د ملکنډ سرتوتی وې په اورستي وې تومتي نوې علما او د ملکنډ په سر بخیجو په پنجردارو سپلو میخونا او د ملکنډ سر پلوسي الله دې ګل کچ قیدیان دې بویوینا زمي سورې د ملکنډ دې د غم چنچنې پکې جالې جوړوینا او د ملکنډ په سر مې خاخ کوي لاس مې ښکاره کوي چې پنډزې چلوینا او علما بس